ستا د سترګو خوب یم انتظار نشم، هله در خوندي مې کړه ګزار نشم. جنس یم قیمتي یم بېڅارې یم، ګوره جیبې ځایه در نګار نشم. ما در سره څومره خوارۍ وړي دي، وخت خپله اخلاصه در نه خوار نشم. راشه ما له ما سره لږ وژاړه، زه چیرته په خپلو اوږو بار نشم. ای د ستوریو هڅو ته چمتو نجلۍ، خیال کوه چې زه درته معیار نشم. ای د ستوریو هڅو ته چمتو نجلۍ، خیال کوه چې زه درته معیار نشم. بیا به پر موږ هم لارې راخلاصې شي، بیا به نور فهیم درته ایثار نشم. بیا به نور فهیم درته ایثار نشم. د ماشومانو په غومبره کې د سلګیو شور دی، تاسې لږ غوږ شئ زما په خیال چې د ګولیو شور دی. تر دې اسمان پورته د کومو لارو ګړز ښکاري، لاندې تر دې مځکې د کومو آبادیو شور دی. د وخت ځپلو د قدرت زور هم پر تاسو تمام، جونګړې ژغورئ له توپانه د سیلیو شور دی. د وخت ځپلو د قدرت زور هم پر تاسو تمام، جونګړې ژغورئ له توپانه د سیلیو شور دی. ستوري دې ویښ که تهمتي کلی په خوب بیده دی، په زلفو وتړه مړوند ستا د بنګړیو شور دی. ستوري دې ویښ که تهمتي کلی په خوب بیده دی، په زلفو وتړه مړوند ستا د بنګړیو شور دی. له تنکي عمره یې بې وخته بیلتون برخه غواړي، په ویرې لړلو ګنګوسو کې د سلګیو شور دی. فهیمه بیا د چا بسمل ارمان ستم نیولی، که د اجل په غشو ګیر دي د هوسیو شور دی. که د اجل په غشو ګیر دي د هوسیو شور دی. لکه د اور او د اوبو نزدیکیت خاورې ری، حسن طلب لالو گوهر خو قسمت خاورې ری. لکه لوګی زموږ رضا زبردستي د هوا، لکه لرګی د ځان سیزلو قیمت خاورې ری. دعوه د څومره غره شان او خپلې ساته ناتوان، غرور پر سر ولاړ اسمان او قدرت خاورې ری. ستا و ښایسته د جهان د ښایستونو کمال، لکه ولمر ته د څراغ حیثیت خاورې ری. نه تا ته پره نه بل ته نیم فهیم پر ټولو تقسیم، په نسب زر غوندې اصیل په صفت خاورې ری. په نسب زر غوندې اصیل په صفت خاورې ری. لکه د اور او د اوبو نزدیکیت خاورې ری، حسن طلب لالو گوهر خو قسمت خاورې ری. لکه لوګی زموږ رضا زبردستي د هوا، لکه لرګی د ځان سیزلو قیمت خاورې ری. دعوه د څومره غره شان او خپلې ساته ناتوان، غرور پر سر ولاړ اسمان او قدرت خاورې ری. ستا و ښایسته د جهان د ښایستونو کمال، لکه ولمر ته د څراغ حیثیت خاورې ری. نه تا ته پره نه بل ته نیم فهیم پر ټولو تقسیم، په نسب زر غوندې اصیل په صفت خاورې ری. په نسب زر غوندې اصیل په صفت خاورې ری. د نظر تاو ته د واورینو جذبو څلی مات شو، د زړو ترمیان چې د یو بل تعلق خلی مات شو. لیونتابه یې هېڅ ته یې کیرې د زړګي ونه مانه، هغه د ویښو سترګو خوب چې وهېدلی مات شو. هغه د دوو یاقوتي زړونو جنتي تعلق، هغه د دوه یاقوتي زړونو جنتي تعلق، موږ د عمرونو په اومه سپڼسي پیلی مات شو. زما د سترګو په ککو کې غوړېدلی تصویر، ما د لانده باڼه په ستن باندې پیلی مات شو.
زما د سترګو په ککو کې غړېدلی تصویر ما د لانده باڼه په ستن باندې پیلی مات شو. نه یې په ګورو سیوري هوسا شو نه یې بر راوړلی، نه یې په ګورو سیوري هوسا شو نه یې بر راوړلی. هغه سپېداره چې پر خپل قد به غوړېدلی مات شو، چې د وختونو له ناتره سبا د زیرمه نه کړه. فهیم د ذات په کنډواله کې لکه څلی مات شو، فهیم د ذات په کنډواله کې لکه څلی مات شو. بی دیدنه یم لمر د آینې یم، ستا په مخ مات یم حشر د آینې یم. خپلو سترګو کې پردي خوبونه وینم، کړه چې مقدر د آینې یم. د خپل حسن معیار مټاکه له مانه، ستا تصویر نه یم جوهر د آینې یم. نادیده ګورم و هر لیدلي مخ ته، خپل حیرت یم که هنر د آینې یم. نادیده ګورم و هر لیدلي مخ ته، خپل حیرت یم که هنر د آینې یم. ستا د خیال د بوډۍ ټال رنګونه پاشي، زه خالي غوندې منظر د آینې یم. ستا و سترګو ته هم ستا په سترګو ګورم، ستا و مخ تړون نظر د آینې یم. ستا و مخ تړون نظر د آینې یم. ستا د ګټلو په ثواب کې خلک هیڅ نه وایي، ته خو ګلاب یې په ګلاب کې خلک هیڅ نه وایي. خبرې کېږي خو زه غواړم ستا ذکر پکې، خبرې شته خو ستا په باب کې خلک هیڅ نه وایي. ستا د ښایست په تفسیر ډکې حاشیې ګوري ټول، زما د زړه په ویړ کتاب کې خلک هیڅ نه وایي. آینه خویه هغه زما وینا پر ما وتپي، آینه خویه هغه زما وینا پر ما وتپي. زما د سوالونو په جواب کې خلک هیڅ نه وایي. دومره راګیرې دي چې د څه ویلو چل ځینې هیر، دومره راګیرې دي چې د څه ویلو چل ځینې هیر. د څه ویلو په عذاب کې خلک هیڅ نه وایي. د دوی مانده نظر یې کله نیمګړتیا ته رسي. فهیمه ستا په انتخاب کې خلک هیڅ نه وایي. فهیمه ستا په انتخاب کې خلک هیڅ نه وایي. تا پر ځان منلی ما پر ځان ستم سهلی دی، موږ د یو وحشي غوندې دوران ستم سهلی دی. تا ته مې بخلی دی د حسن د شعور معراج، ما د آینې غوندې پر ځان ستم سهلی دی. ستا د بلتانه د ویر باور د هرکلي لایق، ستا د بلتانه د ویر باور د هرکلي لایق. ما دې د راتللو د امکان ستم سهلی دی. ما هم د دې ماتو قدمونو ویر لیدلی دی. ما هم د پړ شوي زړه د توان ستم سهلی دی. زه یې اوس فهیمه د بایللو جوګه څنګه شم، ما یې د ګټلو د ارمان ستم سهلی دی. ما یې د ګټلو د ارمان ستم سهلی دی. نه راتلونکی نه راتلونکی تللی شو، یو سړی د ژوند پر لاره څلی شو. دی بې ما او زه بې د صحرا صحرا، یو عجب سړی ما سره کلی شو. نه مني د وخت د تغییر جواز، زړه مې د ماشوم غوندې سپېڅلی شو. مرګ غوندې استاد غېږ کې روزلي یو، دا د ژوندانه سزا سهلی شو. مرګ غوندې استاد غېږ کې روزلي یو، دا د ژوندانه سزا سهلی شو. ته چې ساتې د غم بلاونه، اوس هغه فهیم بلا وهلی شو. اوس هغه فهیم بلا وهلی شو. شبنم د حسن مې د سترګو په وچو اوبو شینده، په شاړ دماغ کې مې تازه تخم د خوب شینده.
دا کوږ مغزی به دې پټ وساتي له خپله ځانه په دې مغروره ککرۍ کې لیونتوب وشینده ځوانه موسمه درته لاره ګوري مفلسې سترګې پردې بې وخته رخسارونو پیغلتوب وشینده ږغ نغمه باره کړه چې وخت راته لمحه لمحه شي شپه لا ګړدۍ د له لیمو څخه پاړسوب وشینده زما د عمر تقاضا ده چې زه ځوان واوسم زما په رګ رګ کې جذبه د مینتوب وشینده ستوریو په ترغزو شپه بیداره کړه فهیمه ویښ شه ستوریو په ترغزو شپه بیداره کړه فهیمه ویښ شه په دې ویدو کوڅو کې شور د پایکوب وشینده په دې ویدو کوڅو کې شور د پایکوب وشینده خوب و تصور و که الهام و ما صحیح نه کړ ما څخه په ویښ نظر نحام و ما صحیح نه کړ سیوری و غبار و که هوا در سره تللې وه وړی ستا له پله سره چا ګام و ما صحیح نه کړ هغه و که هغه خال و خط بل چا اغوستی و خلک و د خلکو راته پام و ما صحیح نه کړ هغه و که هغه خال و خط بل چا اغوستی و خلک و د خلکو راته پام و ما صحیح نه کړ خدای خبر له کومه تاکه راغلی یو ولد احساس خار و ناولد او ماښام و ما صحیح نه کړ پروت و د ډبرو په دانو کې یو قیمت غمی زما نظر تر نورو خلکو خام و ما صحیح نه کړ زه چا د خوب غوندې په ویدو سترګو کې یوړمه زما څه و مقصد څه مې مرام و ما صحیح نه کړ کله چې فهیمه زه د وخت له سترګو ولوېدم کله چې فهیمه زه د وخت له سترګو ولوېدم زما په خپل نظر کې څه مقام و ما صحیح نه کړ زما په خپل نظر کې څه مقام و ما صحیح نه کړ نه د وفا نه د اخلاص له صداقت خپل یو موږ یو بل ته تر خپله ضرورت خپل یو ته به په ما او زه به څه لویي په تا کومه دواړه د خپلې بېارزۍ له حقیقت خپل یو د یو بل په نامه پیژنو له خلکو سره موږ له ګرانیه نه د خلکو له تهمت خپل یو زما او ستا تر تعلق وخت نیولی دی نوک جانانه وایه چې تر کومه مصیبت خپل یو موږ د خوب غوندې د یو بل په لیمو کې اوسو موږ د خوشبو غوندې بې شکله بې صورت خپل یو ګناه هغه ګڼو چې وس مو باندې نه رسیږي ګناه هغه ګڼو چې وس مو باندې نه رسیږي زه او ضمیر بس د خپل وس تر رعایت خپل یو د تربګنۍ په اور د سوځي موسمي اطمینان فهیمه زه او زما غم به تر قیامت خپل یو فهیمه زه او زما غم به تر قیامت خپل یو دوه شعرونه بیا به هم لکه نیټه راشم تاله خو د نن غوندې سبا کیدای شي نه وي ای فهیمه راشه دنګ څلي پرې جوړ کړو پر دې لار مو ګذر بیا کیدای شي نه وي پر دې لار مو ګذر بیا کیدای شي نه وي تا چې وبل کړي څراغونه بل به پاته وي لار به نوره ګډه شي یو تللی پل به پاته وي وخت به رانه وړی وي د سترګو د زنبل مهلت زه به تر واره تیر یم او ستا کتل به پاتې وي تل به دې له خیاله د امکان صورتګري کوو تل به دې له خیاله د امکان صورتګري کوو تل به دې ژوندي وي احسانونه تل به پاتې وي
توان د خوځېدو مو نور شل شوی احساس نه څېړي ای خپله لټونه وایه څو مزل به پاتې وي سترګې درګهیزې دي زړګی ورسره مه لېږه غل به وي اوښتی او فهیمه مل به پاته وي غل به وي اوښتی او فهیمه مل به پاته وي نم پر انځورو بارانونو لکه مځکه نه وي له موږه نه دی چې د مینې له مسلکه نه وي ستا د تودې خولګۍ د سوو احسانونو په وار زما پر کیڼه اوږه باندې ملایکه نه وي په کفاره یې د ازل د ګناه خوند بایللی غنم څکي خو د تروو مالګو په څکه نه وي د شپې له ستوریو ډک اسمان پر سر راخور کړو پریوزو سهار چې پورته شو تر پښو لاندې مو مځکه نه وي فهیم له اصله د کم اصلو له نسبه نه دی ورځ یې هلاکه ده خو وضع یې هلاکه نه وي ورځ یې هلاکه ده خو وضع یې هلاکه نه وي وخت مو رقیب نشي میوه مو د ځوانۍ ونه خوري زما او ستا دا تعلق موږ په ګولۍ ونه خوري د پلوشو په اومه تاره چې وړي نظر تر ستوریو په خپلو سترګو کې تندک هغه نجلۍ ونه خوري د ځان په خون باندې غازي نشي ماشوم مجاهد د شهادت ثواب ویره د زیندۍ ونه خوري د شملورو تر وقاره موزي ګڼ سوچونه دا لیونۍ سودا مولونه د لونګۍ ونه خوري په دعاګانو باندې وپیندئ د میاشتې منګل په دعاګانو باندې وپیندئ د میاشتې منګل چې دا یوه پیاله رڼا مو تر وږمۍ ونه خوري چې دا یوه پیاله رڼا مو تر وږمۍ ونه خوري ستا له ګزارونو کج رفتاره موږ نشولو اسمانه بې مداره موږ ژونده ستا به څه سندرې ووایو مرګه که دې مړه نشو له ډاره موږ ژونده ستا به څه سندرې ووایو مرګه که دې مړه نشو له ډاره موږ بیا مو د سفر هیلې ژوندۍ نه شوې پرېوتو د ګړز غوندې پر لاره موږ څوک راته چینې د ګودر پرانیزئ ورک یو لکه زاڼې له کتاره موږ بیل شو د امیل غوندې دانه دانه ووتو د کوم نظر له تاره موږ هیڅ یو د سړیو د لښکر په وار بس یو د سرونو له شماره موږ بیا چې د پستوریو کې نامه شو یاد بیا چې د پستورو کې نامه شو یاد بیا درته لمبه شولو سهاره موږ څه به شو د خاورو په نامه به شو وفهیمه وفهیمه یاره موږ وفهیمه وفهیمه یاره موږ دا ستا د سپوږمۍ مخ په نکته شپول شي بیرته خور شي تصویر دې په خیالونو کې راټول شي بیرته خور شي خندا یې پر ستم ده د کافر ادا ربله ماڼۍ مې د ناوسې خولګۍ بول شي بیرته خور شي سپرلی یې څانګه څانګه د ښایست پر ځوانۍ راغلی غوټۍ غوټۍ امید ورته خاټول شي بیرته خور شي دا ستا مغل ښایسته د سپېڅلي پښتو توري لښکر شي د وګړو غونډ کهول شي بیرته خور شي دا ستا مغل ښایسته د سپېڅلي پښتو توري لښکر شي د وګړو غونډ کهول شي بیرته خور شي قدم چې د سپرلي غوندې راتوی کړي بیرته ستون شي غبار یې هم د سرو زرو په طول شي بیرته خور شي دیدن یې دی فهیمه د شوقدر نور له تابه دیدن یې دی فهیمه د شوقدر نور له تابه زما سوالګیر نظر ورته کچکول شي بیرته خور شي زما سوالګیر نظر ورته کچکول شي بیرته خور شي